وخت ورکو. ساده صاحب تاسو مخکې راغلی که اوس لری مهرباني وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول ورونو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ورونو عزیزانو، دغه یو نقطې ته ستاسې توجه غواړم. مخکې ورونو وویل د کرامت په ارتباط باندې، د نن نه تقریبا د پاسه 15 کاله مخکې زه د لوګر دوبندي شاید تعداد ورونه پوه شي چې دوبندي کوم ځای کې ده. هلته د مازدیګر د مانځه ټیم و، مونږ هلته اودس وکړه، خپل لمونځ مو وکړه. د مانځه نه مخکې زمونږ هغه مسؤول ما ته وویل چې ته به د شپږ کسانو سره مخکې به تیر شي کافردرې سر ته، نو هغه کافردره مخکې د کافورونه شاید هغه دره باندې پوه شي چې کافردره کوم ځای ته ده. وایي هلته اکثره وخت روسانو مجاهدو ته کمین نیوه. نو هغه د مونځ چې ما وکړه، دا اوس هم اودس لرم، او که څوک ورنه کلیپ هم جوړوي جوړ لی کې باور وکړه چې ما مونځ خلاص کړه. دا د مانځه چې دعا مې کوله، په دا عین وخت کې یو سپین ګیری ما ته راغی، په اوږه یې لاس راته کېښودو. ما ته یې وویل چې په لاره کې خیر و خیرات دی، هیڅ شی نشته. باور وکړه چې زما شال راسته لاس او چپه لاس خواته وکتل، څه شی نه معلومېده. د جهاد په وخت کې داسې مسایل راغلي دي، نو هغه افغانان چې بعضې مسایلو ته عقیده نه لري هغه پوشه کار پوشه. او بل خبره درته وکم، حاجي صاحب چې شی نومېږي اوس یې نوم رانه، حاجي صاحب او دلباري نومېږي، که ورونه موساکله ولسوالۍ کې بلد. حاجي صاحب او دلباري ژوندی ده، ورسئ هغې نه پوښتنه وکړئ چې هغه خپله اوس هم اقرار کوي چې په لارې روان و، ډېر ګرمي وه، اوبه نه وې. یاره بخښنه غواړم سادات، په دغه خبرو وخت منسه. نبی علیه السلام یو دقه چې عقیده نه لري، ما خو مخکې ویل چې عقیده څوک نه لري، هغه پوشه کار پوشه. نو ورونو عزیزانو، حاجي صاحب عبدالباري ژوندی ده، ورسئ پوښتنه وکړئ. یو دقه مونږ ورونو نه دا هیله ده که تاسو اعتراض لرئ پرېږدئ چې د ورور خبره خلاص شي، بیا تاسو خپل اعتراض وکړئ. هغه ادب او اخلاق مراعت کړئ. ته کېدی چې ستا سره کمونیستي ایدیالوژي وي یا سیکولرستي ایدیالوژي، په هغه مونږ دا اوسوکادات صاحب خپل بيـدبی وکړه. دا شکست وله ناشن بولایي څه کړه شم ساسیل لږ څوک راغله لکه ډاکټر صاحب ساسیل وله دا ساقیخیل ده، دا ټول سـکشویان دي. نو دا خو ځانته عالم وایي، ملا وایي، او دا خو ځانته دا قرآن هم وایي، حدیث هم وایي، بیا نو داسې رقم داسې خبرې کوي او دا رقم عمل کوي. مهرباني وکړئ په دا سادات صاحب، مهرباني وکړئ په ده مو سر نه خلاصو. خبر ترتیب ورونو عزیزانو دوستانو، حاجي صاحب عبدالباري په موساکله ولسوالۍ کې اوس ژوندی ده. دوی لارې کې روان و، ډېر کسانو هلته په لاره کې خپل ژوند د لاسه ورکړ د ګرمۍ د لاس نه. باور په الله وکړئ چې هغه خو اوس هم تاسې ته به ارتباط ونیسئ. وایي مونږ ته یو سپین ګیری په مخه راغی، وایي دلته اوبه دي. وایي چې ورغلو باور وکړه نیم متر ځای لوند شوی نه و چې مونږ خپل اوبه وچکلې، او چې ومو کته دشت او سپین ګیری نه معلومېده. چې عقیده لرئ کور مو ودان، چې نه لرئ نو ستاسې صف به جلایي. په الله د سپانم مننه ډاکټر صاحب، په همده خاطر باندې زه لایف ته راغلم. الله مو مل او اجازه راکړئ د ورور مهاجر صاحب مهرباني وکړئ. مهاجر صاحب مهرباني وکړئ، 15 دقیقې نور مو لایف ته کېدی شي، بیا شپې لایف ولرو. مهاجر صاحب تاسو کته سوئ؟ نو مهاجر صاحب تاسو ډاکټر صاحب زه به دوه هغه کوم ازم زما مازه تا وخت نشته. همت قاری، همت صاحب تاسو خبرې کوي که مهاجر اور ډاکټر صاحب مهاجر دی وګه زما مهاجر دی وګه مهاجر لمر ما ته را پانی وکه مهاجر اور مهاجر اور از تاسو غږ نه لرم، مجبور د استډیو نه مکاته کم. هغه ورونه چې په استډیو کې په بل آی ډی کانې راځي بیا شکنځلې کوي، دا کار مه کوي، دا ګټه هم نه لري او زموږ په روحیاتو اثر هم نه کوي. اماد صاحب تاسو مهرباني وکړئ. هم محترم سلامونه ډاکټر صاحب اورېدونکو او داته لیدونکو ټولو ته. الله دې وکړي تاسو جوړ او صحت په جامو کې.
نو ډاکټر صاحب محترم از خو څومره خاص نور وینا شنه لرم خو دا د کوم کسان چې راځي دا بیا د دې چې دا کنزلی چې کوي دا د دوی خپل دا د دوی د اخلاق کارندوی کوي دا د دوی د کورنۍ د مور د پلار د تربیه کارندوی کوي دا دوی ته مور پلار دا د انسانيت ورکو دي او فاتې سولې چې دی خو ته د موږ د تاسو د ایماني صاحب او شلعي صاحب په دې کې که څوک موږ سره ملګری که هر قسم خلک موږ د خبرو په تورو سترګو قبول کړی زموږ ورور ده کاغه ولو که په هره ځبه ده یو او بل که څوک دې خواته نه راځي نو موږ سره که موږ په سر کې نه یو موږ بیا هم د چا نه ځان کم نه حسابو چا ته ځان ټیټ نه حسابو او داسې بعضې کسان چې دي لکه دغه بې ادبه کسان راځي دغه د اروپا سکشویان وه د هغه خبره دغه دغه نور داسې بېکاره د کابل ادارې دغه کسان دلته راځي دغه اوچا سلنرې خارېږي د هغوی دغه د کورنۍ تربیه ټوله خارېږي او بل یوه خبره په آخر کې کوم دا چې د دې دغه بین افغاني په باره کې بین افغاني خبرې انشاءالله نږدې دي د صلح به راځي او شرعي اسلامي نظام به راځي ډاکټر صاحب محترمه او دا انشاءالله په اطمینانۍ موږ درته وایو چې دا به راځي دا خبره شرعي اسلامي نظام اسلامي امارت به راځي او د دې داسې بعضې کسانو لکه د شمس پکتیاوال پته نه لاتي او د ملا منان یزید دا رقم د کابل د ادارې د دغه خلکو د دوی خلکو د زړونه ترک وچوي دوی د خدای هغه سینې ترک وچوي که هر رقم وي خو شرعي اسلامي نظام راځي دوی د خدای تبا کړي دا به ښیي پیغمبر صلی الله علیه و سلم د تیر او چت ستر اخلاق خاوند موږ خدای وساتي خدای نه خاصتا خدای نه خاصتا چاته به خور د مور د ابرو د عزت کنده خو نه ورته کو موږ د سوال کو چې موږ پر راتک باندې دوی خپکی خدای دې دوی سینې او چې نو خلاصه کړی شو او موږ مشران زموږ اسلامي امارت کې د اسلامي نظام راځي دا راتلون کړه د دوی د خدای سینه و شو او بل کلامونه یو مشر اوس هغه اول یو مطلب اخلا مخ کې زما منظور دا و چې تکاته خبر دې دا تاسو ګوردا لګ تر څه کنځر کوي دا کوم سو ظلم در نه هله کوم علي مشر د دې ورونو خل خلاصي د څه یو کارو کې احساسات دې په خارېږي ورق واخل ټول ولیکه چې تا دا ویلې دا دا ویلې دا دا ویلې بیا هماغه بیرته ځواب دا ښه نه ده چې سړی خبرې کوي او تاسو د دې خبرې په منځ کې الوځئ زه پوهېږم تاسو زموږ نظر ډېر مخالف ده ته سیکولر یا کمونیست دی زه ستا د نظر احترام لرم اما دلته زما ورور خبرې کوي خو احترام ورته وساتئ پرې چې خبرې تکمیل شي قاري صاحب همات مهرباني وکړئ نو دا کسان چې دا ټول سیکولران دي دا ټول سفیان دي دوی سب معلوم دا ډاکټر صاحب محترم موږ خپل مبارزه ته ادامه ورکو خپل دي سوشل میډیا مبارزه ته دي جنگین دي نظامی مبارزه ته ټول ته ادامه ورکو ان شاء الله شری نظام بار اسلامي امارت راتلون کوي دا او دا بعد دوی کسانو مې چې بد لګي خدای دې اول هدایت تو کې چې موږ سب تر سره کې هدایت نه خدای دې دوی دې کې چې زړونه اوچوي سینې تر کې اوچوي الحمدلله دې موږ افغانستان کې اسلامي امارت اجا خبر پنځه اجا اچھا پیسہ ته موږ تر تسلط تر اغل انده دا الحمدلله مشران نورو وای نام وای نا اغل نورو وای دوی نورو او علما نورو قاریان نورو فکر الحمدلله د سینو لا کدا ملا منان یاد چې شپه ورځ د علاقې سره راځي د دوی لای ته ټول درو ټول درو ما دی ورځ ته ورو سم مړ کړه د پروش پاند ته ځه سم مړ کړه دا چیرې دی څه سولو د تا خو یو د خبرو کې ونه ویل یو ورځ ته ونه رسنه شل نه کړه یا لاس نه کړه اصل درو زما نظر دا ده چې یو خو تر ټولو غټ اشتباه هماغه وه چې دی مونږ لایف ته راغی او بهتر ده د ده نوم وانخلو دی غواړي چې د ده نوم مطرح شي بهتر به یې ده چې د ده نوم وانخلو او ځکه هغه د نوم اخیستل ملک ارزش هم لري ولکه ارزش هم لري بیخي د نوم چې وانخلو په بل باندې موضوع باندې خبرې کوو اسلامي امارت امارت اسلامی افغانستان د ټولو افغانانو کور ده د زرګونو د لکونو شهیدانو کور ده او ټول افغانانو کور ده مونږ یو اسلامی امارت په رسمیت پیژنو او ورته احترام لرو او تر ما په د ژوند کې تر ټولو غټ اشتباه دغه وا چې دا یو ځای ملایف تراو دا به زه هیڅکله ځان ونه پکړم نه دا کوم مثلا ډاکټر صاحب مسلام دې په کوم غطا سره موږ معاف کړی یی په بیان حق ده اما په زرګونو په سلګونو علما او طالبان مانه په دې حق له خفر او زه دوی نه رښتیا هم د زړه کوم معذرت غواړم ما دی وبخي
بس الله دی بس تا دی الله وبس کی ډاکټر زما حضرت ما انسان خامخ صحو کیږي انسان صحو کیږي انسان خو موضوع دا ده چې علما زمونږ سره کرخی دي او هیڅ څوک ته مونږ اجازه نه ورکو الته چې مخ کې هغه چانس پکې اول راغی ما غوښتل د پښتنه ورنه مطرح کم او ورته وایم چې ورورش کنزله مکه ولا موته منځ کې ورونه راغی هغه موضوع بل طرف ته لاړ. په هر صورت مهاجر صاحب تاسو مهرباني وکړئ چې به احرار او بل ورونه لاندې دی هغه هم پورته کوو. مهاجر صاحب تاسو مو غږ لري؟ مهاجر صاحب غږ مو نسته. بیا مهاجر صاحب ستاسو غږ نسته نو موږ مجبور چې استودیو نه تا کټ کړو. دا ورور اوس نوبت ده مغه ورور چې مشکل ایجاد دی مخکې چراغ خبرې کولې هغه ته به وخت ورکو. مهرباني وکړئ احرار صاحب تاسو راته ووایئ چې د بین الافغاني مذاکراتو په منځ کې دا خنډونه څوک دي او څوک واقعي په دې متعلق خپل نظر راته ووایئ محترم احرار صاحب. ډاکټر صاحب ډېر مننه الله تعالی مو نازوه. ډاکټر صاحب یو ورخوا غما چې استاد سره واده وکمال زه تا ته د اکابرو د واقعاتو سو واقعات ثابتوم چې تا کرامات او حقیقت تا او کاسې خلکو سره جوړ کړی ده. مهرباني وکړئ نو دغه ډاکټر صاحب زاول دغه خبره درته کوم چې الله جل جلاله په قران مجید کې فرمایي و من یتق الله یجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه. چې الله جل جلاله فرمایي چې هغه څوک چې د الله پاک جل جلاله سویریږي الله پاک د داسې زین هغه ته روزي ورکوي د داسې زین هغه ته روزي ورکوي چې د دوی ګمان هم نه وي د داسې زین الله پاک روزي ورکوي. نو زموږ او تاسې تر ټولو غټ دلیل قرآن مجید ده. نو اوس تاسې پام وکړئ چې روزي د داسې زین ورکوي چې هغه ستا ګمان هم نه وي. نو دغه د حقانی صاحب رحمت الله علیه الله تعالی دې د قبر د نور ډکی د دې آیت په استدلال باندې په حقیقت کې هم حقانی صاحب الله تعالی دې د د جهاد د دسه قبول کی. دا یو خبره. او بل خبره دا ده زاد المعاد یو کتاب دی پاغه کې دا خبره لیکلې ده چې کله د یو مؤمن بنده د الله جل جلاله د مدد خاص محتاج وي او د الله پاک جل جلاله د دنیا ټول اسباب دغه سم منقطع سي نو د الله جل جلاله د رحمت د ظهور د پاره او دته د مشکلاتو د نجات ورکولو د پاره الله جل جلاله په د کرامت ظاهروي. دا زاد المعاد یو کتاب ده او د هغه صفه هم زتا ته تدرخم بیا دي دا ارڅوک چې ګوري هغه د الله تورسي او دی ګوري جلد نمبر 3 صفه نمبر 625. او بل خبره دا ده چې دا هغه خلک په دا بیا زبل خبر درته کوم چې هغه خلک چې د الله جل جلاله د اولیاء او کرامت نه مني نو دا چې دی دا حقیقت کې د الله جل جلاله د رسول او د شریعت مطهره نه دا خلک بالکل فارغ دي. زه تاسو ته یو عقلي مثال درکوم. ستاسو پر څنګ باندې یو سړی ویده ده ډاکټر صاحب ستاسو پر څنګ باندې یو سړی ویده ده او چې کله تاسو سحر دی را کښېناو نو دی درته وایي وای زه حرم ته تللی وم تا خو به لږ پرېښووم چې زه راویښ سوی وم. ډاکټر صاحب دا خبره زه یو مثال در کوم د دوی د عقل دپاره چې دومره د عقل نه دا خلک خالي دي چې یو سړی ستا پر څنګ ویده تا هغه وختي را کښېنې د سهار لمانځه ته هغه وایي تا خو به زه یو ګړی پرېښووم زه کعبه شریف کې ګرځېدم ما هلته اودس کوئ لمونځ مې کوو تا زه د هغه ځینه راپورته کړم. دا خو اوس ستا زړه نه مني آیا په حقیقت کې ډاکټر صاحب دا سړی تللی ما کې شریف ته که نه ده تللی په خوب کې درخی خو تللی ده که نه. نو چې تللی ده چې دا ستا د څنګ سړی ده ته نه یې ورباندې خبر ته په څنګ ورسره ویده یې ته ورته ګورې ته نه وینې نو هغه څومره بعیده خبره خو نه ده چې د څلورو شهیدو سالار حقانی صاحب رحمت الله علیه باندې دې پسونه الله پاک را شیوه کړي وي. مذهب ته وګوري عقیدې ته وګوري دا دین ته دومره توهین مه کوئ. د شیطان وایي چې د کم سړي د ګوره د دوو کسانو سره الله پاک د جنگ اعلان کوي
یو د سودخور سه دا د بخاری شریف حدیث درته بیانو، یو د هغه انسان سه چې هغه د الله د ولیانو سره بغض او کینه لري. په دې زمانه کې ته ولی وایې څه ته د او بله خبره په کتاب کې دا خبره لیکلې ده چې هغه انسانان چې هغه کرامات د اولیاو نه مني، د هغو سه اول باید د ده په عقیده باندې پوښتنه وسي چې ستا عقیده څه ده، په توحید باندې خبره ورسره وسي چې تا ایمان په چا راوړی ده، دا خو الله کوي، دا خدای نه وایي چې زه کوم. حقانی صاحب رحمت الله علیه خو هېڅکله دا نه جوړي تا زه وزه کوم، دا خو الله پاک کوي، الله پاک ته خو اسانه ده. نو ډاکټر صاحب دا په دې حواله باندې خبره درته وکړه چې تا ول قرآن او د حدیث د دې دلیل راکړه چې دا کرامات وجود لري کنه، نو تاسو ته د الله جزای خیر درکړي. او بله خبره په دې بین الافغانی، بله خبره ډاکټر صاحب په بین الافغانی مذاکراتو کې د خند لپاره بین الافغانی مذاکراتو ته چې کوم خندونه دي ډاکټر صاحب، دغه چې کومه اداره اوسنۍ ده او دی وایي چې دا اوس بل ملګري چې خبره کوله چې بیا قطه سو، هغه ویل چې دا یو داسې اداره نه ده، دا په بین الملل باندې پیژندل شوی ده او هاد او داده. ډاکټر صاحب محترمه، ګوره موږ دلته د اسلام خبره کوو، ته راسه کتاب ته کینه او په کتاب کې ته دا خپل چې کوم ته مشر ورته وایې او ته کوم هغه ته ولسمشر وایې هغه ته راته ثابت کړه، بیا به طالبان پر تا باندې ملامت وي او افدا. مننه احرار صاحب، زمون غږ لري. جنرال صاحب تاسو د احرار صاحب غږ لري؟ احرار صاحب ورور آواز دي نسته. راځي ډاکټر صاحب. سمه ده، بیرته شاید انټرنیټ کې ستونزې خوستای مهرباني وکړي، سړی مشهور. سلامونه ډاکټر صاحب تا ته، همداسې جنرال صاحب ته، ستاسو د سټډیو ګډونوالو ته، اولیدونکو ته سلامونه. نیکې هیله، الله پاک یو کچ روغ جوړ وسېږي. زه به تاسو ته ووایم ډاکټر صاحب، دغه کوم سړی چې د ساقي خیل په نوم راغلی او دا ستاسو تکړه مبارز شاهین د ګوره خم وبین سره کینی، دا زمونږ لایفو ته راځي په دغه فسخندونه کوي، دا نه ساقي خیل صاحب د نبل ده چې د هغه نوم ته توهین نه شي، دا خپل هغه شاهین ده. موږ خپل په سټوډیو کې ته د آی ډي هر سمانی ولې دي او در کوي درته لیږم، دا شاهین ده. شاهین دغه شاهین چې هغه سره بره ناستي مبین سره په لایف کې ناستي، شاهین وردګ دی. او دا هغه سړی ده چې تاسو ته دغه معرفي کوم چې د ساقي خیل نوم ته تاسو دلته کومه خبرونه کوئ کمبل. او احرار صاحب دلته یو د کتاب خبره وکړه، دلته ګورئ دغه طالبانو ته ساقي خیل صاحب ویلي چې تاسو خوارج استی، که تاسو مهرباني وکړئ ډاکټر صاحب، ډاکټر صاحب، ډاکټر صاحب، ډاکټر صاحب، ډاکټر صاحب، او زه ته دواړه مولانی بهتر ده چې دلته نسته او د خوارج او غیر خوارج موضوع مطرح نه کی، د بین الافغانی مذاکرات په اکله خبرې وکړي. نه ډاکټر صاحب، زه غواړم ډاکټر صاحب یو منټ، یو منټ تاسو سره په لور ځم، ته بل لایف ته ناسم، یو خبره ته وګورم. خوسته اوروره خبره ته وګورم. سه ته ما ته معلومه د مناظرو چیلنجونه خلکو ته ورکې او د خوارجو تعریف غواړي، زه هر په هر لایف کې پتا پسې به خو موخه نه راته ملاوي چې ستا سره خبره وکم. او ته ما ته اوس دا وایې چې ته د خوارجو تعریف وکه. ګوره زه خوارج، اول ته دا ما ته وایه، دا خوارج ته چا ته وایې؟ ګوره ما خو درته نه دی ویلی، ما تاسو ته ما خبر کوم، یو خو ته خوارج وروره، خوارج وروره، اسلامی امیر چې کله اسلامی امیر د امارت اعلان وکي او یو ډله راپورته سي د هغه نه د بغاوت اعلان وکي، دې ته وایي خوارج. صحیح سو، دا د خوارج د خارجي تعریف سو، بل خو څه نه وایي. نہ کومالی دان نخی دی کنه، درې دیش نخی دی کنه، دلته خو اوس په دې درې دیش نخی کې پټ دوه نخی راوشه، بس دوه نخی تر راوشه. خو ما چې اوریدلې دې سرک او پلچ اوریدلې بنه، ګوره خوسته یا یو میلټ خوسته، ته زما خبره واوره، تا ته زه وخت درکوم، ډاکټر صاحب ان شاء الله وخت درکې، مشکل نه. ګوره ته چې دلته خبره کوي، ته په دلیل دا اوریدلې خبرې بنه کوي، اوریدلې خبرې کوي اوریدلې خبرې کوي، پرسنل تراسه ما ته په هغه موضوع سر خلاص کو، اوریدلې خبرې د پاره خلک نه دي نه. ګوره احرار صاحب، ګوره
ما تاسو نه دی ولی ما په تاسو فتوا نه ده درکړی، ما تاسو ته ولی تعریف راته وکوي، ما تاسو نه دی یو سړی چې تاسو تعریف تاسو ته وکړ، تعریف هم تاسو ته وکړ او نظر هم درته وویلې، دنه تا ویلې چې څوک پلونه ورانی، مونږ دا بیا زما دا نظر چې څوک د پردۍ راوړي او بمونه غورځوي د خلکو په کورونو کې، د خلکو کورونه ورانوي او خارجان راوړي خپل کور کې او امریکان راوړي انګلیزان راوړي، مونږ به د تخاوارې جوړې. زما دا ډاکټر صاحب خو داسې یو کار دی، یو نظر دی، یو کتابي مسله ده، یو کتابي مسله ده، کتابي څه کتابي موضوع خو درته وایي چې داسې خو چې کتابي وایي کنه دلته کوره ساقي خیر صاحب دوی ته چیلنج ورکړي، دوه هفتې دغه د سور زینور پاتې دوی درې شو مناظره دی وکړي سره کنه ولې نه کوي خبر نه کوي خو نسته اوس نه خو نشته خو دا ما ویلي چې دا اول مې تاسو سره وړه چې ولې مناظره نه کوي ورسره، ولې نه کوي ورسره په څه وجه باندې؟ زه تا ته زه خبره درته کوم، ما ته د خوارجي تعریف غوښتل، د خوارجو تعریف ما درته وکړو کنه. اوس په دې کې ګوره، ته وایې چې دو درس علامې دي، په دې کې ته دوه علامې ما ته وښایه د کتاب نه، لکه تا چې اوس ډاکټر صاحب ته وویل خبره، لکه تا چې ډاکټر صاحب ته وویل چې یو نظر ده یو کتاب ده کنه، ته د کتاب نه ما ته دغه راوښایه چې دا دو درس علامې دا د چا دي؟ احرار صاحب، احرار صاحب څه درته څه وایم، ما درته وویل چې زه کوم عالم نه یم چې زه د ځان نه فتوا ورکوم، ما ویل چې دا ساقي خیل صاحب تاسو ته دغه چیلنج درکړی، دغه خبرې کړې، تاسو ولې ورسره مناظره نه کوئ، ولې ورسره حاضرېږئ؟ مناظره څوک راشي مونږ ورسره وکړو؟ نه څوک راشي مونږ مناظره بیا ته ګوره، ته د چا نوم شخصي نه ماخه، هغه چې د چا سره کومه ستونزه ده هغه د خپل راشي دغه لدی پوښتنه وکړي، زه له تا نه ما پوښتنه وکړه، ته د کتاب نه خبره وکړه، او که د خوارج بل تعریف وي تیر ما ته وکړه دا یوه خبره، او دا دو دیر شلامې دی ویل دي دا ثابته ک، بیا زله تا نه لند سوالونه کوم، لند دوه سوال تا له کوم. ګوره احرار صاحب، زه چې راغلی ما اول خو زه چې راغلی دغه خپل په نوم څو راغلی واغه مې تاسو ته معرفي کو. تاسو نه مننه. مننه ډاکټر صاحب، خیر اوس چې موږ تم وخت راکړ، تاسو نه مننه. سلام خوشاله. امين تاسو سره مننه ژوند دی اوس ښه په ما. یو خو زموږ دا نظر ده چې کوم په شری موضوع باندې یا په داسې علمی موضوع فقهي موضوع باندې که تاسو پوښتنه لرئ خو هغه د علماسته هغه به مونږ دعوت کړو هغه راوړو. زمونږ پروګرام نن په بین الافغاني مذاکراتو باندې ده، هغه باندې خبرې کړو، بل وروڼو ته به مونږ وخت ورکړو، بیا به انشاءالله دیوانه ورکځای ستړی مشي. السلام علیکم ډاکټر صاحب، تا ته او سټوډنټ دی او ټولو ته ډېر په قدر سلامونه وایم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، من لاس کې ګل از دکتور نور لري، میرا باندې وکړه لري تورونه وکړه کسر څنګه لري کار لري میرا باندې وکړه اور ځای ډاکټر صاحب صدا پښتنه ده کول غواړم د علماء کوټ کې چې دا څنګه اور ځای په دې کوټ کې مې وزاید دا هغه ځای خو نه کوټ اور ځای څنګه سیدا یا په ځل اور ځای اسلامی عمارت یو اسلامی عمارت افغانستان پر نه دی ډاکټر صاحب، دته دنیا کې ډیر مظلومان په تمه دي ډاکټر صاحب، الله دی وکي دا په ټول دنیا باندې قائم شي، دته غونډ دنیا په تمه ده، اوس ما ته وخت یو مرګری را ترنګو کو پوه شولې چې یلا کشمیر کې داسې دی داسې دی مایلی ان شاء الله، الله دی وکي وخت پر راشي پوه شولې کنه، تاسو صبر کوئ انتظار وکئ. او بل ډاکټر صاحب د نور کم دی په دغه خلکو سره په زول وخت مزه کا ورته بیا خامخ ته ستا پوس کول غواړي ډاکټر صاحب، خمسی صاحب سره لاړ شه، او بل ډیر علماء کرام دی غټ غټه غو سره لاړ شه، او دا بل کوم شمس پکتیوال دی ډاکټر صاحب، د خو سره راوچتاو ما دی خپل سټوډیو نه بلاک کړم، د بس کوي نشي ټوله کمزلې کی، ما ته خو چوک سل کمزلې وکیم زورت نه کوم، ولی زه خو الحمدلله الله تعالی په شولې عزت را کړې دی، خپل عزت نه خرابوم ډاکټر صاحب. نو ډاکټر صاحب ما دې څو خبرې وي، زه تاسو ته ډیر په قدر احترامات سره په شولې ډاکټر صاحب، تاسو نه ډیر مننه کوم چې ما ته وخت را کړې، ډیر مننه. صاحب پاک الله مراته ونه زو خوشاله او سو کال اوسېږي پات سندل ته تاسو مقصد جو خلاص.